سلام ګرانو لیدونکو د نن ورځې سو تازه مهم خبر نو ته خراغلاست له مینې یوټیوب چینل څخه ټي ټي پی واي افغانان په خپل لیکو کې نه شامل او د پاکستانی طالبانو تحریک په یو مکتوب کې خپل ټولو والیانو ته خبرداري ورکړي چې نور په خپل تحریک کې افغان جنگیالیو ته ځای ورنکړي او کتر دې سرغړونې وروسته څوک دغه کار وکړي نو جزا به ورکړل شي او بیا د شکایت حق نه لري. تر دې وړاندې د افغان طالبانو مشر هم پاکستان کې د افغانانو لخوا جهاد منع ګرځولو لپاره یو فرمان خپور کړی و. یاد تحریک هم دا ډول پر پاکستانی پوځ د سختو بریدونو خبرداری هم ورکړی. طالبانو غور کې اتلس تنه مسیحیت ته د تبلیغ په تور نیولي. طالبانو د غور په ولایت کې د مرستې رسونې د یوې غیر دولتي ادارې د یوه امریکایي کارکوونکي په ګډون اتلس تنه مسیحیت ته د تبلیغ په تور بندیان کړي دي. په افغانستان کې د نړیوال مرستندویه ماموریت IAM په نوم یو غیر دولتي ادارې د جمعې په ورځ د سپتمبر 15مه چې د وږي څلېرویشتمه نېټه وه وویل چې طالبانو دوه ځلې په روانه میاشت کې د غور په ولایت کې د دغه ادارې په دفتر برید کړی او د ادارې کارکوونکي یې له ځان سره وړي دي. د مرستې رسونې دغه اداره چې مرکز یې په سویس کې دی ویلي چې یو بهرنی اوسیدونکی هم په نیول شویو کسانو کې شامل دی. خو دغه ادارې د نیول شوي بهرني هویت نه دی په ډاګه کړی. رسنیو د غور ولایت ویان عبدالوحید حماس له خولې ویلي چې د یو امریکایي مېرمنې په ګډون څو ښځې په نیول شویو کسانو کې شاملې دي. د عبدالوحید حماس د وینا له مخې دا کسان په افغانستان کې د مسیحیت د تبلیغ او خپرېدو په تور نیول شوي دي. ازبکستان وایي د قوشتېپې کانال پروژه د مرکزی آسیا د اوبو ویش زیانمنولی شي. د مرکزی آسیا هیوادونو سرمشري ځکې یو ځل بیا افغانستان کې د ترهګرو ډلو د فعالیت زیاتېدو او له افغانستانه د نشه یي توکو د قاچاق زیاتېدو په اړه اندېښنه وښودل شوه. د تاجکستان پلازمېنه دوشنبه د مرکزی آسیا هیوادونو د مشرانو مشورتي غونډه کې افغانستان د اجنډا یو مهمه برخه وه. د ازبکستان ولسمشر بیا د قوشتېپې کانال په اړه اندېښنه په ډاګه کړه. شوکت میرزیایف ویلي دا پروژه مرکزی آسیا کې د اوبو ویش زیانمنولی شي. د سرمشریزې وینا پاڼه کې د خپلواک او ټیکاو لرونکي افغانستان ملاتړ شوی او د یوه ټولګډوني حکومت په رامنځته کولو ټینګار شوی دی. د ازبکستان ولسمشر شوکت میرزیایف بیا د طالبانو له حکومت سره په خبرو ټینګار وکړ او دا یې د سیمې لپاره مهمې وبللې. نوموړي دغه راز سرحدونو د خوندي ساتلو لپاره د یوه ګډ امنیتي پلان وړاندیز وکړ. امریکا په کابل هوایي ډګر کې د برید په اړه د بیا تحقیقاتو امر کړی دی. د امریکا متحده ایالاتو د دفاع وزارت مرکزی قومندانۍ د کابل په هوایي ډګر کې د 2021 کال د اګست د 26مې برید په اړه له 22 امریکایي سرتیرو سره د بیا مرکې امر کړی. د ابیګیټ په پیښه کې دیارلس امریکایي عسکرو په ګډون له 120 تنو ډیر ملکي افغانان هم ووژل شول. د متحده ایالاتو د مرکزی قومندانۍ قومندانان جنرال اریک کوریلا وروسته تر دې دا امر کړی چې کېدای شي د دې برید د څېړنې پر مهال ځینې لومړني معلومات به بیزه ګڼل شوي وي. اسوشیټډ پریس د کوریلا له قوله لیکلي له زیاتو هغو سرتیرو سره دې مرکه وشي چې په دې پیښه کې ټپیان شوي وه. د دې تحقیقاتو امر داسې مهال ورکول کېږي چې د ولسمشر بایډن حکومت له افغانستانه په بیړه د امریکایي عسکرو د ویستو په برخه کې د جمهوري غوښتونکو له سخت فشار لاندې دی. روسیه له افغانستان سره د ملګرو ملتونو د مرستو پر کمېدو نیوکه کړې. روسیه په افغانستان کې د اوکراین په پرتله له افغانستان سره د ملګرو ملتونو د مرستو په کمولو سخته نیوکه کړې ده. په ملګرو ملتونو کې د روسیې دایمي استازي واسیلی نبنزیا ویلي چې اوکراین سږکال یوازې له ملګرو ملتونو څخه 1.3 میلیارد ډالره بشري مرستې ترلاسه کړې چې دا له افغانستان سره د یاد سازمان د شبیو مرستو په پرتله 1 میلیارد ډالر زیاتوالی ښیي. د ټاس خبري اژانس د خبر له مخې نبنزیا د عامه او خصوصي بشري مشارکت د پرمختګ تر سرلیک لاندې د امنیت شورا په غونډه کې ویلي چې دغه اندازه د افغانستان له عامو خلکو سره د شویو بشري مرستو په پرتله 1 میلیارد ډالر. پنجشیر کې د زمرد قانوني استخراج او پلور پیل شو. په دې ولایت کې ځایي چارواکي وایي هلته زمرد داوطلبۍ له لارې په 3 میلیونه او 1500
نه شپېته افغانۍ وپلورل. د پنجشیر له دوو کانونو د استخراج شویو زمردو د داوطلبۍ لپاره مراسم جوړ شوي وو چې د قیمتي ډبرو لسګونه سوداګرو او کاروباریانو ګډون پکې کړی و. د زمرد ځینې ټوټې ان تر $15,000 پورې هم وپلورل شو او داسې زمرد هم پکې شامل وو چې ان په $300,000 وپلورل شول. د قیمتي او نیمه قیمتي ډبرو د اتحادیې مشر فیصل وویل دا بهیر په داسې ډول پیل شوی چې هر کان ته جواز ورکړل شو او معدن کاران او کیندونکي په خورا ښه ډول استخراجولی شي. د پنجشیر زمرد په ټوله نړۍ کې شهرت لري. د زمردو کاروباریانو وایي د نړۍ په هیڅ ځای کې د پنجشیر زمردو په شان شفاف زمرد نشته. د زمردو یو سوداګر نعیم خان وویل نن چې دغه زمرد آن په $300,000 وپلورل شو، حکمت پکې شفافیت او ښه کیفیت. د تاجکستان ولسمشر امام علي رحمان په افغانستان کې ترهګرو ډلو ته اندېښنه ښکاره کړه. رحمان پرون په پلازمېنې دوشنبې کې د منځنۍ اسیا د 5 هېوادونو د مشرانو په غونډه کې وویل چې داعش، خراسان څانګې او انصار الله ډلې ګواښ رامنځته کړی دی. په دې دوه ورځنۍ سرمشریزه کې چې پرون پای ته ورسېده، د کوربه هېواد تاجکستان تر څنګ د ازبکستان، ترکمنستان، قرغیزستان او قزاقستان مشرانو او د اذربایجان ولسمشر الهام علیف دې غونډې ته د مشر میلمه په توګه وربلل شوی. او تاجکستان د سپتمبر په 6مه ویلي وو چې انصار الله درې وسلوالو هڅه کوله چې د افغانستان له خاورې تاجکستان ته د اګست په وروستیو کې داخل شي، خو سرحدي ځواکونو وویشتل. د منځنۍ اسیا په سرمشریزه کې د سرحدونو پر امنیت او د اوبو د انرژۍ د سرچینو پر مدیریت خبرې وشوي. د کډوالو نړیوال سازمان په دې وروستیو کې راپور ورکړی چې 70% افغانان د بېوزلۍ تر کرښې لاندې ژوند کوي او وزګاره دي. بېوزلۍ او د ځوانانو وزګارتیا په ښکاره توګه د خلکو په منځ کې احساسېږي. د پروان ولایت د مرکز چاریکارو ښار یو شمېر اوسېدونکي له سخت اقتصادي وضعیت څخه اندېښمن دي او وایي چې طالبان دوی ته د کاري فرصتونو د برابرولو په برخه کې جدي پاملرنه نه کوي. د دغه ولایت یو اوسېدونکی وایي سره له دې چې دی او سلګونه نور ځوانان لوستي هم دي، خو بیا هم د چاریکارو په ښار کې درانه کارونه کوي. د طالبانو د واکمنۍ په دوو کلونو کې د دې تر څنګ چې په افغانستان کې د وزګارتیا او بېوزلۍ د مخنیوي لپاره هیڅ کار نه دی شوی، کارګري ښځې هم په کور ناستې دي. وروستی خبر دا چې د امریکا متحده ایالتونو په ایران نوي بندیزونه لګولي دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په دې اړه په یوه بیان کې ویلي چې له برطانیا، استرالیا، کاناډا او یو شمېر نورو د امریکا د بهرنیو چارو وزارت په دې اړه په یو بیان کې ویلي چې له برطانیا، استرالیا، کاناډا او یو شمېر نورو متحدانو سره خبرې کړي چې دوی هم پر ایران بندیزونه ولګوي. د امریکا له متحده ایالتونو سره په دې بندیزونو کې چې پر ایران یې تازه لګولي دي برطانیا هم مله شوه. دا بندیزونه د مهسا امینی تر لومړي تلین مخکې لګېدلي دي. مهسا امینی هغه کوردۍ چې د ایراني پولیسو د توقیف پر مهال کال مخکې وژل شوه، 22 کلنه امینی د سپتمبر په 14مه پولیسو په دې تور ونیوله چې پړونه یې سم نه دی پر سر کړی. قدرمنو کتونکو، دا د نن ورځې تر دې مهاله تازه، مهم او دقیق وروستي خبرونه. تر بیا او نورو مهمو خبرونو او راپورونو چې زه ستاسې درنه حضور ته در هڅه لیږم، په لوی الله مو سپارم. د الله په امان.